Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am Rafiullah, your science teacher from ECS Quran College. I hope you will be fine and good. In previous lecture, we have studied about the question number 3, blank questions. In today's lecture, we are going to study the question number 4, short questions, and also the question number 5, the diagrams. So let's begin. بچو څنګه چې بار ورته استاد ذکر کیږي چې تاسو به فارمیټ چې په دې طریقه باندې کوی ټول نه پہله وتا شو مرج لاین را کوی دا غین پس پتا شو کوشن چې کله شو کوی دا غین مخکې وی لاین پری دی د کوشن نه پس بیا انسر شروع کی کر انسر کمپلیټ شي دا غین پس پتا شو بیا سپریشن لاین چې دی دوه لاینونه هغه بټ راکې او ډیر چې دا به نه هیروي ډیر به تاسو دي باندې لیکي د ټاپک او د کوېشن د پاره بلیک پین یوز کوي او انسر د پاره به بلو پین یوز کوي او ډایګرام چې دا به تاسو په ساده پیج باندې دا کوي کوم چې تاسو د لاینونو والے پیج ته مخامه خالي پیج هغه باندې بالکل سیم د قشن پیټرن را کوي څنګه چې دا پیټرن دی او په دې پیټرن باندې تاسو بیا دلته لاري کوېشن چې به سره دلته لیکي او لاندې به داغي ډایګرام چې دا غړ راکوي او لیبل کوي وي صحیح ده ډایګرام چې دا هغه تاسو په پنسل باندې وباسي او کلر چې دا غول تاسو پنسل کلر چې دا غور کول شي او لیبل کوي به هم په پنسل باندې صحیح ده کوېشن نمبر 4 گیو شارټ انسرز نمبر کوېشن نمبر 1 هو ډیسکوورډ دی سیل دا شارټ کوېشنز دی په دې کې تاول نه کوم شارټ کوېشن چې دا غدا دی چې ته سیل چې دا چا ډیسکور کړو یعنی دې دا چا د ټول نه په هله په دې باندې مشاهده چا کړیو دې ابزرویشن فرست خپل چا کړیو انسر رابرټ هوک ډیسکور دی سیل رابرټ هوک چې دا یو سنس دان دی چې هغه سیل ډیسکور کړی دی کوېشن نمبر 2 ډیفاین ا سیل ا ټیشو ان ارګن ان ان ارګن سیستم Cell is the basic unit of organism. All living organisms are made up of cells. Cell is a basic unit. Basic unit मतलब तो चिदा ताकि बुनियादी unit ते unit तक उड़ो उड़ो हिस्सों तो वाले की चिदा के नेव बॉडी जोड़ शिवि मतलब ये तो ना basic unit चिदा दली the organisms अगा cell दे और two living organisms चिदी अगा cells ना जोड़ दी tissues the cells which are similar in structure and function group together are called tissues us tissues se tawe ki no cells chi di cells the basic unit te kale chi cells pa jama shi yo group te jor shi aw age yo specific function ki ya yojan kar ki ya similar function ya structure yojan ya function je kar age yojan and the group of cells chi da ge tawe ki tissue organ when different tissues combine together an organ is formed او کله چې مختلف ټیشوز را یو ځای شي نو هغه نه یو ارګن جوړ شي our body is made up of number of organs and each organ perform one or more than one functions the human body چې دا هغه د ډیر ارګنز نه جوړه ده او هر یو ارګن چې دی هغه خپل یو یا د یو نسیو هغه فنکشن سی دی اکرغه پر کوم کې یعنی هغه ادا کوي ارګن سیستم ان ارګن سیستم از ا ګروپ اف ارګنز ویچ ار ارینج ټوګیدر ټو پر کوم پارټیکولر فنکشن او ارګن سیستم څه ته ویل کیږي نو ارګن سیستم چې د ګروپ اف ارګنز ارګنز چې راځي شي دا غین یو ارګن سیستم جوړ شي صحیح ده نو دا ارګن سیستم کې دی به خپل پارټیکولر فنکشن یې کوم کوي ارګن سیستم وایو چغه فار ایگزامپل ڈائجسٹو سسٹم چې دی اورګن سسٹم دی په دې کې مختلف ارګنز چې دی راوي شو دي ارګن کم کم دي نو هغه ماوت ته اسوپیګس ته سسٹم اکسمان انټسټاین لاندې ټو سټاین ډکټم ایتسټرا دا چې دی دا د هغه ارګنز دی بیا یو یو ارګن چې دی هغه بیا د ټیشوز نه جوړ دی یعنی مختلف سیلونه راوي شو دي او ټیشو جوړه شوې ده نو دا څنګه چې دا په ترتیب باندې لیکل شوی دی ټول نه بیسیک یونټ سټراکچر دی بیا چې مختلف سیلز راي شي دا غین ټیشو جوړ شي بیا چې مختلف ټیشوز راي شي دا غین ارګن جوړ شي او مختلف ارګنز چې راي شي دا غین ارګن سیستم جوړ شي دا یو چینج شان دی سیل نه ټیشو د ټیشو نه ارګن ان ارګن نه ارګن سیستم
Question number three. Which organelles does an animal cell lack as compared to the plant cell? هغه کوم ارګنلز دي ارګنلز چې دي دا ویل کېږي د سل کې چې دننه کوم پارټیکلز دي یعنې کوم دغې دغې غوړې وړې شي د سل د سل چې کوم دننه پارټس دي هغې ته ارګنلز ویل کېږي نو تاسو په انیمل سل کې کوم داسې ارګنلز دي چې هغه په پلانټ سل کې په پلانټ سل کې شته په انیمل سل کې نشته نو په هغې کې اولنی چې دی انسر سیل وال اینډ کلوروپلاسټ لیک ان انیمل سیل نو په انیمل سیل کې دوه شیزونه چې دي هغه نشته از کمپیر ټو پلانټ سیل یو دی سیل وال چې اوټر موسټ کورینګ پارټ آف دی پلانټ سیل دی هغه په انیمل سیل کې نشته دویم چې دی کلوروپلاسټ کوم چې کلوروپیل دی یعنی شینواله چې دی په پاڼه کې هغه په دغه کې په انیمل سیل کې نشته نو دا دوه شیزونه چې دي دا په انیمل سیل کې موجود نه دي از کمپیر ټو پلانټ سیل What respiratory system consists of? Sirorum question ni tha sir respiratory system che de the sara jode. The respiratory system consists of nose, windpipe and lungs. No respiratory system che de the mainly the three organs ji cha three organ pe de ki kar ki wale ki ode nose mene poza windpipe in lage che de kam da hawa pipe che de tree ke ode hume le ki او د دریم چې دغه لنګس یعنی پر پوښنه دا درې چې د ریسپیریټری سیستم یې سی یو ریسپیریټری سیستم دې نه جوړ دی کوشن نمبر 5 وچ سیستم کنډکټس میسج ان اور باډي زموږ په باډي کې کوم سیستم چې دغه میسج کنډکټ کوي کنډکټ مطلب دا چې دا کې میسج اخلي او دماغ ولې ورکي نو هغه ته نروس سیستم کنډکټس میسج ان اور باډي نروس سیستم چې دا میسج کنډکټ کول د پاره یعنی میسج حاصل کول د پاره ریسپانسیبلیټی دغه مین فنکشن چې دغه دای د پینځه شارټ کوېشنز او کوېشن نمبر 5 چې تاسو یې لیبل د پانل ډایګرام دا ډایګرام بالکل تاسو په ساده پیج باندې په دقیق طریقه درته څنګه شي دا راشي وي دي د مختلف پارټس دي دا پټا کې او دي ته بیا د نمونه شي دا لیبل کې دا به نه هیروي دا نمونه شي او دي ته تاسو ډایګرام اف انیمل سیل دا وته لاندې تاسو په بولډ رائټینګ کې او دي ته په پنسل باندې انڈکشن مایکروسکوپ چې دا به تاسو درا کوي یا سټرکچر چې دا به ټاکي په دغه ساده پیج باندې په دغه پیج باندې د انیمل سیل سره نه راته په بل پیج باندې تاسو دا کولای شي دغه ته ولته دا کوشن ونی کې او دا ته مایکروسکوپ چې دا به ټاکي څنګه چې دا لیبل شوی دی دا کوشن دی لیبل کوي او دا نومي چې دا به تاسو یاد کوي تاسو کله په پیپر کې به په دې سره ترخه باندې کوشن نشي تاسو دا ګران درکړې تاسو دا لیبل کوي تاسو د باسان باندې لیبر کولای شو نو دا بالکل خامخا انډرستانډ کی او یاد به کی سو یو هوم ورک از رائټ شارټ کوېشنز اینڈ ڈرا دی ڈائیگرامز اف مایکروسکوپ اینڈ انیمل سیل ان یور پریکٹیکل نوٹ بک اکارڈنگ ٹو دی گیون فارمیٹ اینڈ آلسو یو ہیو ٹو میمورائز دی کوېشن نمبر 4 پارٹ 1 ٹو پارٹ 5 in question number 5 labeled names and also you have to write and just understand the question number 4 and also question number 5 so these are all about the exercise of unit number 1 so this is enough for today thank you so much